دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. یو باتور ملت غرقیږي، یو مضبوط وطن نړیږي. یوه دنیا د برم او بزل، یوه دنیا د میړنیو، د غروب په لوري درومي، د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري، اوښکي اوښکي د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې رابهیږي. سر چې ږدمه په سر ورېږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه، افغاني وطن ډوبېږي. یا آسمان زموږ په ویر کې کته پریوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوړ شو، ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریږدي په لحد کې له غوسې د زړه په تبه، چې مغل په خیبر وخوت افریدی لا نه پوهېږي. د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي، د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې رابهېږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزېږي، د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي. شمر کته پورته دانګې سترګې رډې توره خلې، نه یې سترګه له چا سوځي، نه یې شرم له چا کېږي. زینب چغې کړې چې ربا تلا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلېږي. بې پته شو جنګونه څه، بې هوډه شو ننګونه، ته لعنت په دې شملو شلا، د جګې نه شرمېږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه، دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښاییږي. شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي، لکه اوس په هر کدو جګېږي، اوس په هرې جړا خورېږي. خدایه دا دې څه را وکړو، چې یو نر دې را پرې نه ښود. هر کمرته چې تکیا شو لکه شګه را شړېږي. یو میرویس په مخ کې نشته چې ګورګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه را پورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. ملا ته ګوره چې ټوکخور و سقات خور و، اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي. لویه خېټه غټه کونه، نرۍ پښې ببره ږیره، ویته خوله بې شرمه، سترګې لکه مچ هر څه کې لویږي. مټکور مغزه د تیږي، بې فرهنګه بې ادبه چې تبلیغ کوي نڅېږي. چې قرآن لولي ششنېږي، په اسلام کې لارې باسې زموږ د خاورې بربادۍ ته. دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي. دا دې څه بلاخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو، نه له تا څخه ډارېږي، نه له دوی څخه شرمېږي. اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچاهۍ کې، هر ساعت په چا ور دانګي، هر ورځ په چا ور لویږي. د افغان په قتل اخلي سره پونډونه شنې ډالرې. پښتو پرېږده چې ترې تللې، له ایمان سره خرڅېږي. باندې سپین په منځ کې تور دی، نګه اور دی، نګه اور دی. په هر تار کې د ګیري شیطان سپور دی او نڅېږي. هر چړی په چړچوبې کې پاچاهي خوبونه وینې، انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي. چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خوسکو ته، اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي. زما زړه پولۍ پولۍ دی، زما سا لمبه لمبه ده، چې دا توره خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي. جهاد لوخه د فساد شو، مولانا صاحب جلاد شو، دین دولت دواړه برباد شو. د ده زړه لا نه سړېږي، زموږ کور د شرارت شو، افغاني وطن غارت شو. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تیریږي. موز غمل چې رانه لوټ شي، څه چې شته دي بې ناموسه، تورې خاورې مو په خوله شه، اوس هغه رانه لوټېږي. د یوې میاشتې تازه ناوې د شهید پر قبر ژاړي، وایې کوم جهاد ته مړ شوې، جواب وایې چې ځنډېږي. هغه چې سر په چا ده وکړی، هغه غواړي چې ما لوټ کړي.
ته چې سر په چا دو کړی هغه غواړي چې ما لوټ کړي ما ور بولي هغه ځای ته چې شیطان ځینې شرمیږي زه چې ستا له غمه ژاړم هغه څاري زما سترګې سر را پورته کړه شهیده ارمانونه دې رژیږي افغانی درنی بی بیانی چی پا پت عزت خوندی وی د جهاد تر بیرغ لاندی بربندیگی نیلامی گی هر عرب خریدار شوی زموږ د خویندو او خورلنو مولانا صاحبی پلوری نشرمیگی نزوریگی تر څاروی وړیا شوی پختنی پا منڈیوی که د څارویو هم صدود وی چی و چا باندی خرزیگی بداله څه تالان ده چې په خپل وطنې وینم چې خپل سپی په پردي ننګه افغانانو ته غپیږي چې له زړه د کنشکان نشنیلو خړی ځي اسمان ته چې جمرود د سرو په بلخ کې د یما له سره لویږي ګرګین ویوس تیغ د سټې د افغان ننګي کهول ته د میرویس لیڅه بې واکه تیری توری ته غځیږي په لاس نه ورځي بې خاورو نه یې تیغ نه یې لښکر شته هم لښکر هم یې تیغونه د وطن پر ضد جنګیږي خدایه څرنګه بدل شول د افغان درانه خویونه په هر چا چې موږ تکیه شو په پردیو پلورل کیږي د وطن په حق کې نه کاتش یوه د خیر خبره خو د خپل مطلب دپاره د هر سپی پښو ته ورلویږي په هر ځای چې باران راشي زموږ خره یوسي له مخې په هر خور چې سیلاب وزي زموږ وره ته راسمیږي په هر سیمه چې برېښنا شي تندر پریوزي زموږ په کلي په هر روز چې طوفان راشي زموږ کور ته راسخیږي په ډالرو بارش وي که غلجۍ که دورانه دی پښتانه او پښتو دواړه هسې ښکاري چې ختمیږي د احمد په ګوري ټکړي تورې ناړې دي نه کوي دا چې پلار له ګریوان نیسي دا چې ورونو ته ګواښیږي موږ ته ټول جهاد دوزخ دی چې وطن مو پکې نه وي موږ ته هر وطن سقر دی چې افغان پکې ځورېږي موږ ته هر شابه پیغور دی چې دښمنی راته وایي موږ ته هر سلام لعنت دی چې په سپکه په موږ وي ته هر ګوله مرګ دی چې د بل په ست یې وژوو موږ ته هر ګوټ حلایل دی چې د بل جام نه تویږي موږ ته هر شرم موږ ته هر مشر دښمن دی چې په موږ یې رحم نه شي موږ ته هر افغان پردی دی چې پردی سره یو کیږي موږ ته هر ملک تلک دی چې زموږ په سر روپۍ خوري موږ ته هر ملا بلا دی چې په خلکو نه رحمیږي نه نه خوشې ټوکه نه ده غني لږ ورته د مشه دا خوب وړي راویښیږي دا پرې وتي راپاڅیږي ګمان مه کړه چې خالي شوه د ساقي مینا له میو لا د تاک په تاخانو کې د انګور ښیښې ډکیږي لا رباب سور شوی نه دی لا تش دوه دوره اوښتي لا ساقي نوی راغلی لا رندان نوی ګرمیږي لا د ځمکې تل کې ایشي تللې وینې د ځلمیانو لا د دې تودو خاورو سره ګلونه راغوړیږي لا زموږ په ارادو کې عشق د منډو غلی نه دی شپکه هر څه طوفاني ده څراغونه لا بلیږي لا وطن خلک رابولي د میړانو مارکو ته لا هغه ژڼي ژوندي دي چې تر هوډه قربانیږي لا خوریږي نیمو شپو کې د طوفان غاورې چغې لا د غرور له جمدرو نه سیلابونه راکوزیږي لا د وینو واټ پرانیستی لیونتوب د لیونتوبه لا په پښو کې د مستانو ځنځیرونه سره شلیږي لا د مځکې تناوونه لاره باسي زلزلو ته لا په باد او برېښنا کې ګردشونه راویښیږي لا زموږ په پښتون زړه کې د ایمل وینه چلیږي لا په جنگ د تخت او بخت کې زموږ لوبه ختمه نه ده لا همت د شیرشاهي ته همایون له اصل لویږي لا د لوړو وریځو شا ته عقابان وهي وزرې لا په هسکو سردرو کې افغاني زمري غوریږي لا د خپلې خاورې مینه موږ ته وایي چې راپاڅئ لا خوب وړې د پیړیو له خوبونو راویښیږي لا زموږ په کلاګانو پښتني حیا خوره ده لا زموږ په دروازو کې غیرتونه پالل کیږي دا به بیا یوه غوغا شي لکه څاڅکي په څپو کې او سرکښه یاغي سیند شي سمندر ته به رسیږي دا به بیا سپیدې خورې کړي د اطلسو پالنګونه د بلورو بیدیا به
رو د وینو را خوټیږي. دا به بیا په لمرلویدو کې د مرغانو سیل او رایې لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپیږي. دا به بیا زمزم ته رسي د بیدیاو جلوهلي. دا به بیا په جلوهلو د رحمت باران وریږي. دا به بیا په مخه دانګي دا زموږ جنګي اسونه. دا به الوزي له کندو دا به لوړو ته رسیږي. دا به اچوي له سویو سرې سکروټې په تکل کې. دا به رسي تر هدفه. دا به خامخا وریږي. دا به بیا اباسین ایشي. دا به بیا اباسین ایشي. ډوبوي به تورې کونی تور پنجاب به وهل کیږي. له بنسټه به نړیږي. دا به بیا لنډۍ مستیږي. تن به باسي له بستره. پښتانه به راپاڅیږي. پښتونخوا به ازادیږي. دا به بیا د احمد چغې ریږدوي د لاهور مړاندې. دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتیږي. دا د قوم چړیان به پوهشي چې افغان د کار په ننګ کې خپل پور نه پرېږدي پردي ته. دا تقدیر دی نه بدلیږي. دا تقدیر دی نه بدلیږي.